دا د مسلم شریف حدیث ته د انس رضی الله تعالی عنه روایت ته چې او ځل پیغمبر علیه السلام او خاندله مسکې شو صحابو نه تا تاسو کوی تاسو په شریجه لولي مسکې شو ما ما ولي خاندله اریه یاره مونږ ته هو پاتانشتال الله ته په پته یو د رسول ته پهتای وره هل تدرونا ایا تاسو پوښښوي پتاویلہ ګیرا تاسو ته تا مم ما الحقو چه دا په سوال جواب دی ماو خاندلو قلنا الله ورسولو هو علم صحابوی وی مونږ نبی عليه صلوات و سلام ته وی چې الله تبا پتی او د الله نبی تبا پتی مو هو پون شو قال او فرمایل نبی صلی الله علیه و سلم مم مخاطبات العبد ربو دې پورې مې وخاندل چې الله پاک با د خپل بندې سره خبرې کوي دا بندې با د الله تعالی سره قیامت کې خبره کوي چې خبرې کوي نه خبرو پورې خاندار علا نو خبره بداسي قال وا عبادت بندا الله پاک تا چې الله پاکه الم تجرني من الظلم ايات زو نیم بچلې مال دې پنا نظر را کړې د ظلم نام ینی یا الله پاکا تا هو مالد ظلم نا پنا را کړی دا یا الله تو خو زیاته نکه یا الله تو خو ظلم نکه نو الله پاک بوته وی بالکل تعالی یقول بلا الله بوته وی چې بالکل ظلم غنښتہ تا سره وایس کې سم ظلم نکېږي قال فیقول نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفرمایاளோ چې دا بنی آدم بعد الله په دربار کې الله توئی فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهداً مني ز پخپل ځان باندې هیڅ اجازه نو ور کوم چې په ماده او سړې گواہیو کې شهادت دیو کې ها زما د خپل ځان د ځان نسیوا یا الله پاکا زپ ازان باندي بل غوا نمنم او زي اجازهت نور کوم چې بل سوګ دي غوايو کي فايقول نو الله پاک باو فرماي كفا بنفسكل يوم شهيدن دا استازان پخپلا پتا باندي پورا دي غوا استاد ازان چه ده کنه استاد بدن ده چې پتا باندې غوايو کي نه دا پورا ده دي بو ياو ور پسي تا سرچکم ملائکو وبالکرام الکاتبین علیک شهودا اغلیکلو والا چې عملونه لیکل تا سراغا ملائکو نو اغي په تابنده حاضرو اغي خو تا سره وو نو داږي گواہی او استاد خپل ځان گواہی دا خو منیکنه دی بوی او دامه نما قال نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایله فَيُخْتَمُ عَلَاهُ فِي هِ مَهْر بولګيره د پخله باندې دا خله بول الله باندې کیورګه ها دا هله لا اختيار دي کمه جبه کی چې الله پاک د خبره او طاقت چولې دي دغه جبه الله او درولې باندې لیم شینه باندې کی ولا فيقال ليرکان هينت قييم نو ددا عندها مونته به ویل شي چې زیتاس خبره کوي زیتاس بيانو کوي د لا شنوتا د ښپوتا د سترګوتا د غوګونوتا چتا سوای ته څنګه چلې قران پاک کې راځي کنا چې دا اندامونه بګوایو کی دا سرمن بګوایو کی دا انسان با کله خپل سرمن ته موکاریږي چې له مشهد تم علینا دا وليپو ما باندې گواہی کوي زمو خلاب دا مخرج تاسو را پاره جګړه کولا د خپل اندامونو د پاره غوروتا قال فتنفق باعماله نو نبی عليه الصلاه والسلام فرمایل خبره به شروع کیده اندامونه د ډول عملونو په باره کې چې دೇಖډیو دೇಖډیو دا خپل اندامونو په گواښي ثم يخلا بینه و بین الکلام بیا بذته اجازه تو شیدته دې جبتا چې کلا غی دا گواہی کوي ندته بدا چې ک په تپکه سوي نه وای کنه کنه مجرم ته عمد خبر او کول اجازه عدالتوم ور کوي چې تسوي بیا نه ملزم نیو دې به وای ف یقول دې به وای بعد لکنا وسخان تباشه تاسو غرخه او رخه پولو اندامونو تباغو ساي چې تاسو تباو برباد شي او روک شي فعن کن کن كنت انادل دا ما خو چې جګړه کولا دا الله په دربار کې نراه خو ما استا سره پارا کولا چې تاسو باور تازه تعالی سنا دا خپې نو تاسو لګیدې سما خلافم غو هيو کلا نو ګورا الله تعالی سره دا سې نظام دي دا رڼا او دا تیارو دارابانی گوادی ملائک راباندي گوادي انظمکا تحدث اخبارها بان ربك او حالها دا بيان کوي دارابانی گوادا ملائک راباندي گوادي الله پاک رانا خبردار دے کمز کي چيو ربم ويني پتيار او پرانا کي دا دومره نظام او نت ورک ته او مونګه دومره ناکار او سرکشه بدمعشان یو چې بیام بدا ملکو بیام د الله خلاف کو چې امها الله ویني او دا مخکی کو ام لاقرا باندې گواډي او د گواهانو په مخکی کو اوم دا خپل لاس په اندامون را باندې گواکیږي او د دې په مخکی کو دارانا تیارو لاش پار و در باندې گواډي داز مکراب باندې گوادا او د دې په مخکی کو قسم ما قسم ناروا نو اخر صحه یا خو پکارد کنه حیا خو نیم مان ده کنه نو زباد بل چا د گواهه ضرورت نشته نبی علی صلواۃ و سلام مخاندل وی سره به دغه د چ دینو په خپل دغه کې وراشی په خپل اندامونو په خپل گواهه کې په پړشی بیا به سره جواب نه رانته بوکاریږي خپل اندامونو ته